سلام زمو خبری ساعت خراغلاس نن چهارشنبه د 1315 نیم کال د غوی لومړی نیټه ده چې د 2018 میلادي کال د اپریل له 20 سره سمون لري. په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی د لوړ پوړو چارواکو د امنیت پر ریاست د پرون ورځې برید په اړه تازه معلومات. د ترهګرو د موټرونو د پلټلو او موندلو په کار کې د امنیتي ځواکونو ناغېړي. د ولسمشر د ځانګړي استازي لخوا پر اعدام د محکومو ترهګرو د اعدام غوښتنه. په ناغېړي د ملي یووالي حکومت د مشرانو تورنېدل او له دندو څخه د دوی د لرې کېدو غوښتنه. او د کابل د پرون ورځې په برید کې خلکو ته د 10 میلیونو ډالرو تاوان وغوښتل. اوس هم پوره خبرونه وایان سمیع الله جلالزی. د سیاسي چارواکو د امنیت پر ریاست برید څه ډول وشو؟ د هغو معلوماتو له مخې چې تلو نیوز ته رسېدلې ښیي چې له چاودېدونکو توکو څخه ډک موټر د حاجي نعیم پوري اړوند سرای څخه پر دې ریاست برید کړی دی. وروسته څو بریدګر د همدې سرای له لارې دې ریاست ته ننوتل او داسې راپورونه شته چې یو بریدګر د همدې سرای له لارې بیرته تښتېدلی دی. په دې برید کې د یاد ریاست 250 کارکوونکي وژل شوي دي. ولسمشر شاوخوا درې میاشتې وړاندې د یاد ریاست رئیس او دوه مرستیالان له دندو ګوښه کړل او په تېرو درې میاشتو کې د ریاست د سرپرست لخوا اداره کېده. ولسمشر غني د سردار محمد داود روغتون د تدارکاتو مدیر د دې ریاست د سرپرست په توګه ټاکلی و. د لوړ پوړو چارواکو د امنیت د ساتلو ریاست عیدګاه جومات ته نږدې پروت دی. د دغه ریاست ټولې خواوې په کلکه څارل کېږي، خو د دې ریاست په لویدیځ کې یو سرای دی چې د کوچیانو د یو نفوذ لرونکي حاجي نعیم کوچي پورې اړه لري. له چاودېدونکو توکو ډک موټر له میوند وار څخه دغه سرای ته ورځي او د دې ریاست د دیوال تر څنګ درېږي. له درېدو څخه یوه دقیقه وروسته موټر چاودنه کوي او د دې ریاست او د حاجي نعیم کوچي د سرای ترمنځ دیوال نړیږي. په دې پیښ کې د دې ادارې کابو 15 نوي کارکوونکي چې د دیوال تر شا یې زده کړه کوله وژل کېږي. د دې ریاست دوه تنه ساتونکي چې په دوو برجونو کې پیره کوله او 15 نور کارکوونکي په دریو نورو ودانیو کې د چاودنې له امله وژل کېږي. له دې پیښې کابو 2 دقیقې وروسته څو تنه وسلوال چې د ملي امنیت د کارکوونکو جامې اغوستې وې د حاجي نعیم کوچي د سرای له لارې پر دغه ریاست برید کوي. بریدګر په لومړي سر کې د دې ریاست ودانۍ چې د دغه ریاست د روزنې برخه ده د نوموړي ریاست پر کابو 20 کارکوونکو ډزې کوي. د دغه ریاست 10 نور کارکوونکي یوې خواته پناه وړي، هغوی هم د یو بریدګر لخوا وژل کېږي. دغه نښته کابو 2 ساعته دوام کوي او یو بریدګر د خپلو پوځي جامو په ایستلو سره د نعیم کوچي د سرای له لارې په تیښته بریالی کېږي. په دې پیښې کې په لسګونه دولتي موټر چې د حاجي نعیم کوچي په سرای کې ولاړو ویجاړ شوي او د دغو یو شمېر موټرو چلوونکي وژل شوي دي. ولسمشر کابو درې میاشتې مخکې د دغه ریاست رئیس او دوه مرستیالان ګوښه کړي او په دغو دریو میاشتو کې د دې ادارې چې ډېره مهمه بلل کېږي سرپرستي د سردار محمد داود خان د روغتون د تدارکاتو د مدیر لخوا کېده. له بلې خوا د دغه ریاست چارواکو په وروستیو کلونو کې د حاجي نعیم کوچي سرای د دوی لپاره زیانمنونکی بللی و او هڅه یې کړې وه چې دا سرای استملاک شي، خو ویل کېږي چې د هغه نفوذ له امله چې حاجي نعیم کوچي لاره دا کار ونه شو. د سیاسي مشرانو د امنیت پر ریاست برید د حقانی شبکې کړی دی. د کابل د امنیت رئیس وایي دا برید له هېواده بهر پلان او پلی شوی دی. په دې برید کې 46 تنه وژل شوي او 340 نور ټپیان دي. خو له چاودېدونکو توکو څخه ډک موټر څه ډول دې ریاست ته رسېدلی و؟ دا موضوع شریف امیری څېړلې ده. د لوړ پوړو چارواکو د ساتنې ریاست د دروازې په مخ کې په یو باروړونکي موټر کې د ځای پر ځای شویو چاودېدونکو توکو چاودل په روان کال کې په کابل کې تر ټولو لوی برید ګڼل کېږي. په دې راپور کې د دغه موټر راتګ او په لارو چې ښایي ځانمرګي بریدګر ځان د پیښې ځای ته رسولی وي د پلټنې څرنګوالی انځورو. له څرخي پله څخه د پیښې تر ځایه ځو. ښار د تل په شان لګڼې کونې ډک دی، خو تر اوسه هم د ګواښونو په اړه
ویرشتن. دا تلاشی لپوستو یو پربل پسې تیریږو. تر ټولو مهمې پوستې ته رسیږو. دا هغه ځای ده چې ښایي ځانمرګي بریدګر له دې ځایه د خپلې موخې په لور تیر شوی وي. آیا از کدام مسیر آمدن؟ د ایجا غفلت وظیفوی صورت گرفته نگرفته یا دشمن با مو تکتیکای خاص و مکارگی خود که داره؟ باز از امو تکتیکای مکارگی خود کار گرفته که دو گروپ منظم از اونمو آغاز حادثه با اساس ادایات مقامات زیصلاح و ریاست محترم جمهوری صورت گرفته هدایت که پیش میره. د پیخ زیتان نگدی هر لور تا ویر خبره. په دې سیمه کې د برید له عمله د ورانیو د رغولو لپاره کار پیل شوی دی، خو په رښتیا دا د چا کار کیدی شي؟ ارتباطات از این به بیرون مرز که به کل ما شما معلوم است تا فعلا تثبیت است، از این کار داریم و در بخیر تحقیقات که تکمیل شد حتما شما را در جریان میمانیم. امی جان بزار شدن؟ د لوړ پوړو چارواکو د ساتنې ریاست ته د تلو لپاره زموږ هڅې بې پایلې وې، خو د دغه ریاست په ګاونډ کې د برید ځواکمنتیا له دې ځایه انځورو. ایدګاه جماعت یو تاریخي ودانۍ ده. دغه جماعت ته څه د پاسه یو نیم میلیون ډالره زیان رسېدلی او بیا رغونې لږ تر لږه یو کال وخت نیسي. نه تنها در کابل بلکې در ولایت ننګرهار، ولایت لوګر، بسیاری از ولایتها مساجد و علمای دینی هم مورد هدف اینها قرار داشتند و یک عمل غیر اسلامی و غیر انسانی را ما تطبیق میکنیم. دا د سه‌شنبه د برید د زیانونو یو بیلګه ده. هم دوست له مکسره په استودیو کې د سیاسي چارو شنون کې ښاغلی احمد فرزان صدیق غواړو چې د کابل د پنورزی د پیښې په اړه له ده سره هم مرکه وکړو. ښاغلی فرزان استودیو ته ښه راغلاست، کور مو ودان. فرزان صاحب، تاسې هم په جریان کې یاست، تقریبا ټول افغانان په جریان کې دي چې پرون په کابل کې واقعا ډېره خونړۍ پیښه وسوه او په دې پیښه کې ګڼ شمېر کسان ووژل شول، هم پوځیان ووژل شول، هم ملکي خلکو ته تاوان ورسېد، له ځاني زیان سربېره مالي تاوانونه هم واوښتل. د دې برید وروسته بېلابېل نظرونه، بېلابېلې خبرې رابرسېره شوې دي. یو شمېر په دې اندي چې دا برید د امنیتي ځواکونو د کمزورۍ له امله رامنځته شوی، یو شمېر نور بیا وایي چې په افغانستان کې د سیمې او نړۍ بېلابېلې استخباراتي ډلې دي او دوی ډېرې پیاوړې دي، دا برید رامنځته شوی. زه غواړم ستاسې نظر واخلم، آیا دغه برید ولې په افغانستان کې، ولې په کابل کې رامنځته سو او اصل لوی علتونه یې تاسې په څه کې وینئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام او احترام په وړاندې کولو سره تاسو ته او ټولو درنو لیدونکو ته لومړی اجازه راکړئ چې د پرونۍ ډېرې بدې پېښې او ډېرې زړه بوژنوونکې پېښې شهیدانو ته د لوی خدای له درباره څخه جنت فردوس وغواړم او ټپیانو ته دې خدای عاجل صحت نصیب کړي او دوستانو او اقاریبو ته یې د زړه صبر غواړم، خدای دې مو نور د دغسې پېښو څخه وساتي. بدبختانه په افغانستان کې جنگ ډېر مبهم آباد لري او بېلابېل آباد لري. یوه برخه د جنگ استخباراتي جنگ دی، په کار دا ده چې د دغسې استخباراتي یا حملاتو چې تر شا یې استخباراتي کړۍ او استخباراتي سازمانونه یا استخباراتي سازماندهي لیدل کېږي، د هغه لپاره زموږ کشپي نهادونه په خاص توګه استخباراتي ادارې باید ډېر فعاله اوسي. په دې کې شک نشته چې پر استخباراتي اداره باندې برید زموږ د کشپي اداراتو د ضعف څرګندوی کوي. بل مهم عامل زما په فکر لکه څنګه چې د ملي وحدت حکومت په سیاسي مدیریت کې پات راغلی دی، کمزوری دی، ضعیف دی. د ملي وحدت حکومت جنگ هم ډېر ښه نسي مدیریتولی، د جنگ لپاره یو ښه واضح استراتیژي نه لري، د جنگ مدیریت هم ډېر ضعیف دی، هماهنګي د نهادونو په منځ کې نشته او د سیاسیونو او د رهبرانو ډېره توجه و امنیتي برخې ته تر ډېره پورې نه لیدل کېږي. بله مهمه مسله د دولت په نهادونو کې او دلته په اداراتو کې په خاص توګه په حساسو اداراتو کې د نفوذي اشخاصو او د جاسوسو اشخاصو شتون دی. مخکې هم په وارو وارو باندې لوړ پوړو سیاسیونو او مهمو شخصیتونو دغه ډول ادعاګانې کړې وې، اما تر اوسه پورې بدبختانه موږ له هیچ چا په دغه عنوان باندې چې جاسوس دی د محاکمې شاهدان نه یو. یعنې معنا یې دا ده چې حکومت په دې برخه کې پاتې راغلی دی. دغه ډول حملات ماسې والی دی چې د داخله څخه د هغه سره همکاري موجوده نه وي او نفوذي اشخاص وجود ونه لري، ممکنه نه ده. لهذا زه فکر کوم چې په دې کې شک نشته چې
د دغه ډول حملات د یوې ډلې کار نه دی، د دې تر شا استخباراتي یعنی سازماندهي شته. تاسو مهمو ټکو ته اشاره وکړه، آیا فکر کوئ چې د دې ډول بریدونو مخه به د چارواکو په تبدیلېدو سره به د دې ډول بریدونو مخه ونیسي؟ موږ تاسو شاهدان یو چې دا ډول بریدونه نه یوازې په افغانستان او پاکستان کې بلکې په اروپایي هیوادونو کې هم دا ډول بریدونه سوي، هلته چې استخباراتي ادارې له هر ډول امکاناتو برخمنې دي بریدونه کېږي. آیا تاسې واقعا دا موضوع ډېره د چارواکو پورې تړلې بولئ، او که دا یوه لویه جګړه ده چې اصلا په اوسنیو شرایطو کې تر څو چې دا مسله د سیاسي لارې هواره نه سي فکر کوئ چې دا مشکل به حل سي؟ ګورئ، د حکومت مسؤلیت دا دی چې د خپلو هیوادوالو امنیت وساتي، د هغوی د ځان او د مال تحفظ او ساتنه د هغوی مسؤلیت دی. که حکومت په دې کې پاتې راځي، یقینا چې نقیصه هغوی ته راځي، د هغوی مسؤلیت دی. د دې مختلف ابعاد باید وڅېړل سي، هم له تخنیکي اړخ څخه او هم له استخباراتي اړخ څخه. بې له شکه چې دا له بهر څخه سازماندهي سوي حملات، او لکه ما چې مخکې وویل دا د یوې ډلې کار نه دی، استخباراتي حملې دي او استخباراتي جنگ دی تقریبا. نو په کار داده چې په هماغه اندازه باندې دلته هم ورته آمادګي او د هغه د دفاع لپاره یا د ځان د ساتنې لپاره یا د دغسې عامه مجامعو په خاص توګه د دولتي مهمو حساسو اداراتو د ساتنې لپاره یو سم پلان موجود دی. سختاري تغیرات او عدلون بدلون بله شکه چې تاثیر لري. که موږ وګورو چې یو څه وخت چې په یو جوړښت کې او په یو ساختار کې مثبت نتیجې نه وي، نو طبعاً چې هغه باید تجي نظر ورباندې وسي، پر هغه باندې تر څو چې سړی وګوري چې مشکل چیرې دی. لهذا په کار دا ده چې بدبختانه هغه وظایف او هغه تقرری چې د واسطو او د رشوت او د فساد له لارې څخه دلته ترسره سوي دي، په هغه باندې له سره تجي نظر وسي. بنسټونو کې په مشرانو کې په لویو چارواکو کې مشکل وینئ؟ زه په دې کې هیڅ شک نه وینم، من هیڅ یوه تبه د افغانستان، لکه څنګه چې په میلیونونو نور انسانان هم شک نه لري چې نفوذي اشخاص او جاسوس اشخاص د ارګ څخه نیولې او بیا په ټولو مهمو اداراتو کې شته. او دا د حکومت وظیفه ده، د مسؤلینو او د رهبرانو وظیفه ده تر څو چې د خلکو د امنیت د ساتنې لپاره هغوی دغسې مواردو ته رسیدګي وکړي. حداقل موږ د هیڅ چا د محکمې شاهدان نه یو. زه فکر کوم چې کله کله موږ د امنیتي او استخباراتي اداراتو څخه ځینې رپورټونه هم وینو چې هغوی کله کله د دغسې حملاتو مخه هم نیسي. طبعا یعنی هغوی تر یو حده پورې موافق دي. د دې تر څنګ په جنګ په ساحاتو کې چې هلته زموږ ډېر دلاوره او ډېر سرباز امنیتي قواوې په خپل مېړانه سره د خپلې خاورې څخه دفاع کوي، او هغوی هره ورځ شهادت ګوري او زخمي کېږي او هغوی خپله خاوره ساتي، په دې کې شک نشته. اما عمومي مدیریت د جنگ لپاره او د امنیت لپاره یو استراتیژي تر څو چې خلکو ته مسؤلیت احساس وسي او خلک د ډاډ او د ډاډ پیدا کړي د امنیت له اړخه څخه، په دغه سي برخه کې زه فکر کوم چې حکومت تر ډیره پورې موافق نه دی. فرض سب څه فکر کوئ، یو شمېر کسان بیا په دې باور دي چې هېڅکله به دا ستونزه چې په افغانستان کې موجوده ده د جګړې له لارې هواره نه شي. دوی د سولې په خبرو اترو ډېر ټینګار کوي، که څه هم د افغانستان د سولې په خبرو اترو باندې انتقادات زیات دي. دوی وایي چې په تېرو 12 کلونو کې دا خبرې موثره نه وې. اما فکر نه کوئ واقعا که د سولې خبرې نتیجې ته ونه رسېږي او د سولې خبرې دغه جنجالونه چې اوس په افغانستان کې روان دي، دا جګړه روانه ده، هواره نه کړي، تاسو فکر نه کوئ چې جګړې لارې به دا نه شي هواره؟ بېله شکه چې سوله د افغانستان ملي داعیه ده، د افغانستان د ولس او د افغانستان د خلکو داعیه ده. او په دې کې مې شک نشته چې بدبختانه اوسنی حالت دغسې یو حالت ته راغلی دی جنګ، چې نه مخالفین وسلوال مخالفین په دغسې حد کې دي چې د افغانستان حکومت له پښو وغورځوي، او نه د افغانستان حکومت بدبختانه په دې باندې توانېدلی دی سره له نړیوالو متحدینو چې هغوی په کلي توګه باندې له منځه یوسي. لهذا نتیجه دا ده چې پرته له مذاکراتو څخه، پرته له تفاهم څخه، پرته له ډیالوګ څخه، له خبرو اترو څخه بله لاره نشته. د افغانستان اړخ زه فکر کوم چې د نوي حکومت د راتلو سره هغوی ډیر اولیت او اولویت وصول ته ورکړی وو، او مذاکراتو کې ډیر وخت هم ضایع کړ. اما بدبختانه لکه څنګه چې صداقت تمه له مقابل لور څخه کیږي، په خاص توګه زموږ د ګاونډي هیواد پاکستان څخه تر اوسه پورې په دې برخه کې کوم عملي ګامونه نه دي اخیستل شوي. موږ د څلور اړخیزو ناستو شاهدانو، او فیصله هم دا وه چې په لومړۍ هفته کې د مارچ باید مخامخ مذاکرات زمینه مساعده شي، او طالبان باید
آماده کړی سي اما تر اوسه پورې پاکستان په دې تعهد باندې او په دې ژمنه باندې عمل نه دی کړل یعنې نه دی توانېدلی چې وکړي د دې تر څنګ نور تعهدات هم درلودل یعنی که چیرې هغوی آماده نه سي چې سوله تکشینی نو دوی به یې وباسي یا نړیوال امریکا او چین هغوی ویل من حیث ناظر چې بیا به نو ټوله قوه یې وکوي او د هغوی په زر عملیات په لنډو ټکو کې غواړم راته ووایاست که ستاسو په نظر د دې ډول ستونزو په مقابل کې واقعا افغانان سره یو موټی نه سي سره یو ځای نه سي تاسو فکر نه کوئ چې دا مشکلات به زیاتي څومره په دې وخت کې اړتیا ده چې واقعا افغانان ټول یو موټی وي ګورئ په دې کې هیڅ شک نشته چې د افغانستان دشمن د افغانستان د فرد فرد دشمن دی پرونی پیش کې چې تاسو د چا ویني توی سوي دي هغه ویني د ټولو ویني توی سوي دي هلته د بدخشان خلک هم بدبختانه مو شهیدان درلودل د پنشیر هغې مو هم درلودل د بامیان هغې مو هم درلودل د ننګرهار هغې مو هم درلودل د جنوب هغې مو هم درلودل لهذا دښمن د ټول افغانستان دښمن دی د خاورې دښمن دی خاوره د ټولو ګډ کور دی او د ټولو د مور حیثیت لري په دې کې هیڅ شک نشته چې ملي منافع د ملي منافعو څخه دفاع او د خپلې خاورې څخه دفاع او د خپلې خاورې د منافعو څخه دفاع دا ټول افغانانو مسؤلیت دی او باید په متحده توګه چارو شنونکی ښاغلی احمد فرزن صاحب له تاسو مننه کوم ودان د ښې حکومت ولای په برخه کې د ولسمشر ځانګړی استازی له ولسمشر غواړي د هغو ترهګرو د اعدام حکم توشیح کړي چې پرې د اعدام حکم صادر شوی دی احمد ضیا مسعود د پرون ورځې له بریدګرو سره په حکومت کې د یو شمیر کسانو د اړیکو د احتمال خبر ورکوي او له امنیتي ادارو غواړي چې په دې بنسټونو کې د طالبانو د نفوذي کسانو د پاکېدو لپاره ډېر ژر لاس په کار شي بلخوا د ملي امنیت پخوانی رئیس رحمت الله نبیل وایي که حکومت صادق دی نو له دې برید یوه ورځ وروسته باید د سراج الدین حقانی ورور انس حقانی او یو شمیر نور ترهګر اعدام کړي وای د اداري اصلاحات او حکومت ولی په چارو کې د ولسمشر ځانګړی استازی په امنیتي ادارو کې د ترهګر نفوذ د لوړ پوړو چارواکو د امنیت د ساتلو په ریاست د ځانمرګې برید لامل ګڼي او له حکومت غواړي د ترهګرو په وړاندې د دوی په شان چلند وکړي او په کلکه یې وځپي تمام نهادهای امنیتي تقاضای معمی است که یک اصلاحات د درون نهاده به وجود بیارن و عوامل نفوذی طالبان را در بین نهادها از بین ببرن و تا وقتی که یک مبارزه جدی صورت نگیره به ضد تروریسم و ضد طالبان و ما نتانیم از درون نهادهای حکومتی ی عوامل پاکسازی بکنیم یعنی می حالت ها شاید دوام پیدا بکنه کتسام د ملي امنیت پخوانی رئیس رحمت الله نبیل د خپل فیسبوک پر پاڼه د لوړ پولو چارواکو د امنیت ساتلو پر ریاست د برید په غبرګون کې لیکلي که حکومت د خلکو په وړاندې صادق وي او غواړي له ترهګرو سره مبارزه وکړي باید د سراج الدین حقانی ورور انس حقانی چې د اعدام حکم یې صادر شوی باید اعدام شي ښاغلی احمد ضیا مسعود هم په دې اړه غبرګون کوي او له حکومته د هغو کسانو د زر اعدامېدو غوښتونکي دي چې په اعدام محکوم شوي ما تروریستای زیادی داریم د زندانهای خود که سازماندهی میکنن از طریق زندان ها می عملات در بیرون در شهرهای بزرگ و تقاضای ما هم از رئیس هیئت جمهور همین است که این کسایی که محکوم به اعدام هستند و دست داشتن در عملیات تروریستی و فیصله محاکم افغانستان هم همین است که اینا باید اعدام شوند حکم اعدام از اینا اگر به زودترین فرصت صادر شوند انس حقانی کابو 15 میاشتې مخکې په دوحه کې نیول شوی او کابل ته رسول شوی او اوس پر نوموړي د اعدام حکم صادر شوی دی خو د حقانی ډلې د استخباراتو رئیس د ملي محاذ ګوند د مشر سید حامد ګیلانی په منځګړیتوب 4 ځله کابل ته راغلی او د ملي امنیت شورا له سلاحکار سره یې د هغه د خوشې کولو په اړه خبرې کړې دي دولت داریم نظام داریم قضا هست اگر ثابت شده جرمش و اگر دولت جرم مشهودش در بررسی قضا داره کار دولت است هیچ ممانعت امروز نداریم ولی در با افترا نباید زندگی کرد و دائمی خبری که پیشتر شما دادین با حوالی هر کسی که هست که به ناحق اتبر صاحبه و ما را دخیل بسازه این بی اساس است د ملي محاذ ګوند دغه مشر له طالبان سره د سولې د خبرو پر دوام ټینګار کوي خو یو شمیر پخوانی حکومتي چارواکي وایي د هغو ترهګرو نه اعدامېدل چې په زندانونو کې دي د افغان پوځیانو پر روحي اغیزه کوي اعدام انس حقانی در مجموع باید در شوکات یک روش بوده باشه که برای افغانستان و برای دولت افغانستان یک مفاد عاید شود موجودیت تعداد زیادی از تروریست ها در زندان و نگهداری از اینا برای سالهای سال که این حکم اعدامشان هم صادر شده یک نوع یأس را مستولی ساخته در
ذهن قوای امنیتی، یعنی هر کسی را که اینا دستگیر میکنن پس رها میشه، پس میاد از صحنه جنگ باز دستگیر میشه، باز رها میشه. این یک نوع دلسردی را بار میاره. بقیده ما دولت در خصوصی این مسئله باید تدابیر را بسنجه. احمد ضیا مسعود د هیواد د امنیت په ټینګښت کې د جهادي ځواکونو رول اغېزمن بولي او وایي ولسمشر هم د افغان امنیتي ځواکونو تر څنګ د دغو ځواکونو له فعالیت سره موافق دی. د کابل د پرون ورځې د قربانیانو د کورنۍ ډیری غړي د ملي یووالي حکومت د خلکو د امنیت د ټینګښت پر وړاندې په ناغېړي تورنوي. د دې قربانیانو کورنۍ وایي که څه هم له دې حکومته ناهیلي شوي خو بیا هم له حکومته غواړي چې د سولې د خبرو اترو پر ځای طالبان له منځه یوسي. دا کورنۍ د کابل د پرون ورځې بریدګر د اسلام دښمنان ګڼي. دا کسان په دې ځای کې راټول شوي تر څو د لوړ پولو چارواکو د ساتنې ریاست له کارکوونکي حشمت الله سره د تل لپاره مخه وکړي چې په کابل کې د سیشن بی ورځې په برید کې وژل شو. حشمت الله په روسیه کې زده کړې کړې وې. نوموړی چې 13 کلن و له هغه څخه یوازې یوه یو کلنه لور پاتې ده. کفر مسلمان نیست جوانای ما کوچه د حشمت الله مړینې د هغه پلار سخت غمجن کړی. دا د هغه ورونه دي چې د وروستي ځل لپاره خپل ورور ویني. هر روز مرده را میشنویم، هر روز گروپ گروپ هم میبینیم که مردم کشته بشه، مردم در خاک میره، مردم بی وسیله میشه، مردم آواره میشه، مردم در بدر میشه. تاسف میکنیم به حال امی توی یک حکومت بی پروا، بی تفاوت. داشمت الله طولی هیلی لخور سر خوری شوی. د کابل خونړی برید ډیری کورنۍ د خپلو عزیزانو د غم په ټغر کې نیولی. ما انتظار او توقع از این اداره نداریم. خود میدانیم که این اداره فاقد توانایی است. اینا د پولیس مجازات بکنن یک قضیه بسیار دروغین دیگر به نام صلح پیش میبرند. صلح با کی؟ صلح با مزدور؟ لبل خو دغه برید دننه په هیواد او بهر کې له توندو غبرګون سره مخامخ شو. کسایی کارا را میکنه که هیچ مسلمان نمی باشه. همیال اگه همی برادرهای ما که شهید شده یا کلشون مسلمان هستن یا کدام یهود نیستن خدا نخواسته یا از کدام جای دیگه خود نامده از این وطن هستن. دی آتش گرم داغ می سوزه مردم غریب مسکین بیچاره شبا و روزا. ما نفهمیدیم که زندگی ما را چی واده خوبش دیر کنیم. په افغانستان کې د ځانمرګو بریدونو او چاودنو له امله د ښځو او ماشومانو په ګډون ډیری کسان قربانی شوي. دغه بریدونه تل له توندو غبرګونو سره مخامخ شوي. د اسلامي نړۍ لوی دیني عالمان هم دغه راز بریدونه د اسلامي او انساني ارزښتونو په خلاف بولي. له همدې خبر سره په مرکز مخبرونه پای ته ورسېدل. نور خبرونو ته په ټولنیز کې دوام ورکوو. د ولسي جرګې غړي وایي د کابل د پرون ورځې د برید ډیری قربانیان د بریدګرو په ډزو کې مړه او ټپیان شوي دي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي د دې برید څرنګوالی د پوښتنې وړ بولي او وایي امنیتي ادارې مخکې له دې بریده خبرې وې. د ولسي جرګې غړي د ملي یووالي حکومت مشران د خلکو د امنیت د ټینګښت په کار کې په ناغېړي تورنوي او وایي دوی باید په دې اړه خلکو ته روښانه ځواب ولري. په کابل ښار کې د سې شنبې ورځې په ځانمرګي برید کې مرګ ژوبلې ولسي جرګه اندېښمنه کړې ده. د ولسي جرګې غړي د چهارشنبې ورځې په غونډه کې د لوړ پوړو دولتي چارواکو د امنیت ساتلو پر ریاست د ځانمرګو بریدګرو برید د پوښتنې وړ بولي او وایي که څه هم پر دغه سړک څو امنیتي پوستې شته خو ځانمرګي برید کوونکي څرنګه دغه ریاست ته ځان رسولی. و شوای ببین شهرها اکثر شهرستان مالیای فرمای تکون داشته. د ولسي جرګې یو شمېر غړي د طالبانو په وړاندې د ولسمشر پر دریز نیوکه کوي. شاید به کسی که شما را مخالف سیاسی بگن، نه به کسی که شما را پرابلم من با کبلوب را ملامت نمی کنم که آزر از فلاخیان بر خود سیاسی بر نسان این دیار مخالف سیاسی بگن. در افغانستان که ویسی مرکبی دکرده
کردستان نرسه حکومت را دیمه در بلده در بلده در سفرانتوکی تجیزمی، پریدگمی او تجیزمی دوی د ملي والی حکومت مشان د امنیت پټینګه کې پناتواني تورنوي وای حکومت به د افغانانو امنیت ته پاملر نه وکړي رئیس جمهور وویل شش نوې موسسات د مدینه افغانستان شش نوې کومینا و مو باید جان زنده بروشه تا دولت ګران را به میتی مطمئن نه لري جناب رئیس که یک ماه نمیتا ملاحظه خود میاسه رهبریت جنگ در دست حکومت افغانستان نیست بعد از راه همکاری و تصدیق گفتن آقای مرتضی نداره در واقع سرش در رو هم خواهم کردن چه راسه علاج بکن از زیرم کنه اینا قوان ندارم علاج بکنه کشیده تصدیق شده است پیمان همکاری کنگی بازمان را به پیمان چابه باشدن نتیجه پیمان همینه ولسی جرګې د سولې په راوستو کې د حکومت کارونه بې پایلې وبلل او وایي د ملي والی حکومت اصول ته د رسیدو لپاره په ناسم لور روان دی او په دې برخه کې هیڅ ځانګړې تګلاره نه لري دوی له امنیتي ادارو غواړي چې له دې وروسته د دولت د مخالفو وسلوالو هر برید ته کلک ځواب ورکړي هیوادوال د ملي والی حکومت مشان د خلکو د امنیت د ټینګښت په کار کې په ناغېړي تورنوي ولسمشر غني د پرون ورځې پیښې له ټبیانو سره په لیدنه کې ویلي چې د دوی غچ به واخلي خو یو شمېر افغانان وایي نور د ولسمشر په دې ډول خبرو باور نه لري بلخوا د فیسبوک ډېر شمېر کاروونکو د پرون ورځې د برید په اړه د ولسمشر او اجرایوي رئیس پر څرګندونو سختې لیکنې کړي دي د لوړ پوړو چارواکو د امنیت د ساتلو په ریاست د سیشن بی بی مخینی برید د افغانانو توند غبرګونونه راپارولی دي اته څلوېښت کلن احمد چې د واټونو تر څنګ ټوکې پلوري وایي د ملي یووالي حکومت د کار له پیل راهیسې ولسمشر او اجرایي رئیس د خلکو د امنیت په ټینګښت کې ناکام دي امنیتي مردم را گرفته نمیتونه تامین نمیتونه الا کنن بانه کې کس دیګه بیایه هر روز مردم تکه و پاره میشه هر روز مردم زجر میبینه نام نوید ترهګرو بریدونه ثناءالله چې په کابل کې صرافي کوي سخت اندېښمن کړی او نور نو د ملي یووالي حکومت له مشرانو تمه نه لري که چېرته دوی دغه حکومت او حکومتداري نسي کولی نو ابرامندانه په عزت سره دا حکومت داسې یو چاته پرېږدي چې د افغانستان د خلکو په ګټه نه د یو شمېر نورو ولایتونو اوسېدونکي هم د امنیت د ټینګښت په کار کې د ملي یووالي حکومت د مشرانو پر ناتواني نیوکه کوي عبدالله او اشرف غني تر اوسه په دې نه دي توانېدلي چې دوی د دغه جنګ مخه ونیسي او یا هم وضعیت کنټرول کړي نو که چېرې دوی دا کار نه سي کولی نو زموږ د دې څخه هیله کوو چې دوی دغه خپل استعفا ورکړي د ولسمشر اشرف غني څخه د عبدالله عبدالله څخه موږ دا هیله لرو چې دوی د افغانستان په ثباتولو کې پوره کار وکړي که چېرې دا کار نه سي کولی نو دوی بیا استعفا ورکړي ولسمشر د سټېشن بي د بریډ لا ټپیانو د لیدنې پر مهال وویل د افغانانو د وینو غچ به اخلي لا بل خو کابو شپږ سوه تنه چې د ولسمشر د دغو څرګندونو په اړه یې غبرګونونه په فیسبوک پاڼو کې لیکلي ډېری دغو کسانو پر ولسمشر نیوکې کړي دي د فیسبوک یو کاروونکی امید رسولي ولسمشر ته په خطاب کې لیکلي هغه ډبره چې زور دې نه پرې رسېږي ښکل یې کړه او پرې یې ږدم ولې شلی بېوزله خلک وژل کېږي نور نو باستي لابل خود ټولنیزو پاڼو کابو دوه سوه کارونکو د دغې پیښې له ټپیانو د اجرایي رئیس د لیدنې په غبرګون کې تر ډیره د امنیت ټینګښت په کار کې د هغه پر ناکامۍ نیوکه کړې ده د فیسبوک یو بل کارونکي زبی حبیبي لیکلي که ځانونه د هېواد ولس مسؤلین او چارواکي ګڼئ د کابل د پیښې د شهیدانو او ټپیانو په خاطر نور نو خپلې بې کفایتۍ پرېږدئ پوهېږئ چې د چا دپاره کار کوئ د افغانستان د دښمنانو پیگه چه ده چاس ده لاس آلایی یو واره سرم پا گریوان ویسی فکر او که عقل باندی او سنجوی تاسی فکر کوی چه پا ده حملاتو باندی تاسی ده افغانستان ولیس ربط تر کب ده افغانستان پا یاد دیجی که بلونم پا لاس کیو چه خلکم وزل د ملي امنیت پخوانی رئیس امرالله صالح د دغه برید په غبرګون کې ویلي د ملي یووالي حکومت د کار له پیله د دولت د مخالفو وسلوالو په بریدونو کې کابل له زره پوځیان او ملکي کسان وژل شوي دي که څه هم دا شمېر د دولت لخوا نه دی تایید شوی د لوړ پوړو دولتي چارواکو د امنیت ریاست د کارکوونکي روح الله کورنۍ چې د پرون ورځې په برید کې وژل شوی د حکومت له مشرانو غواړي چې په هېواد کې جګړې او وینې تویدنې پای ته ورسوي د روح الله پلار خلکو ته خبرداری ورکوي که سره یو موټی نه شي په هېواد کې به تاوتریخوالی روان وي او پر ده راغلی ناوړه حالت به ټول افغانان تجربه کړي
روحلا د لوړ پولو دولتي چارواکو د امنیت ساتلو د ریاست په مخ کې د ځانمرګي برید له قربانیان څخه ده. دغه سرتیری د ملي والی حکومت د لوړ پولو چارواکو د امنیت ساتلو په اړه د زده کړې په حال کې پنج مامه شد که کارمان بود نو کورس ها دیگه یک دو روزش مانده بود امروز اگر می رفت کورس خلاص بود. در روح الاپلار کسان هم په هیواد که در سول در تینکک در تاریخوالی و در پیتر رسولو او اووین توی دو در مخنوی لعمل در ملی والی حکومت پر مشان و پا غصه ده خلال طول افغانان واری په هیواد که در جگره در پیتر رسولو لپاره یو موتشی مردم متحد شوا مردم اتفاق شوا که ازی خون ریزی ازی مصیبت ها خلاص بود. اگر اتفاق نشود مردم اینمی که بالای ما است بالای کلگی اینمی که پس در روح الله در کورنه غری در دولت لوسلوال و مخالفان و غواری در بیگونه مسلمانان دو بینو لطوی دو لس وقتی مدت 30 سال است که خون افغان ریخته میشه از این کارها دیگه بس کنند دزبرداری کنند. در لوړپولو دولتي چارواکو د امنیت ساتلو د ریاست په مخ کې په ځانمرګي برید کې 46 تنه مړه او 340 نور ټپیان شوي دي چې ډیری قربانیان ملکي خلک وو. دغه برید د تلفاتو له پلوه په تیره یوه نیمه لسیزه کې بې مخینه بلل شوی دی. په لغمان ولایت کې قومي مخورو او مدني فعالینو په کابل کې وروستی برید وغنده او له افغان امنیتي ځواکونو یې ملاتړ اعلان کړ. دوی په یوې غونډه کې دا ډول بریدونه د اسلامي اصولو خلاف وبلل او ویې ویل ترهګر غواړي د اسلام له نامه څخه په ناوړه کار اخیستنه خپلو ناوړه موخو ته ورسیږي. دغه دیني عالمان له حکومته غواړي چې له دې وروسته د اسلام او افغانستان پر دښمنانو رحم ونه کړي. دلته په مهترلام خار کې دینی عالمان، قومي مخور، چارواکي او مدني فعالان د افغان ځواکونو په ننګه راټول شوي. څوک ګلونه ورکوي او څوک یې په شعارونو سره بدرګه کوي. دلته د کابل د تیرې ورځې برید هم په کلکو ټکو غندل کیږي او د لغمان والي له بهرنیو ځواکونو غواړي څو له افغان پوځیانو سره په خپلو کړو ژمنو وفا وکړي. هغه خلک چې هلته دندې درسره کولې هغه یوازې د کابل نه و، په هغه کې د شمالي، جنوبي، شرقي، غربي د ټولو ساحو خلک نو په هر صورت موږ دغه پیښه په کلکه غندو. توقع مو دا ده چې هغه ژمنې چې زموږ سره نړیوالو کړې وو هغوی په خپله ژمنه ودرېږي. ځایي قومي مخور او دیني عالمان د کابل وروستی ځانمرګی برید د وحشت سره کرښه بولي او د افغان ځواکونو سره جګړه ناروا ګڼي. کومه واقعه چې پرون په کابل کې شوې ده منګه دا په جرأت باندې غندو. دا یو ناروا ده، دا یو ظلم ده، دا یو تیری ده چې د دې وژل د دې سره جنگ کول دا مطلق بغاوت ده، د دې وژل ناروا دي. مدني فعالان هم د جګړو په لیکو کې د دولت د وسلوالو مخالفو پر ضد د افغان ځواکونو ننګه کوي. ټول په دې مخسره ټول شوي چې له خپل افغان امنیتي ځواکونو څخه ملاتړ وکړو، د دوی تر شا ودرېږو او د دښمن په خلاف باندې چې دوی کوم مبارزه پیل کړې ده موږ تر شا ولاړ یو، دوی حمایت کوو. په لغمان کې افغان امنیتي ځواکونه په داسې وخت کې ستایل کېږي چې دوی د هېواد په بېلابېلو ولایتونو کې له سختو چیلنجونو سره مخ دي. ویل کېږي د اوړي په موسم کې به د وسلوالو فعالیتونه په بېلابېلو ولایتونو کې زور واخلي، خو افغان چارواکو ویلي چې د وسلوالو د ټولو پلانونو پر وړاندې به دا ځواکونه خنډ وګرځېږي. زیار یاد، تلو نیوز، لغمان. د کندوز په ښار او یو شمیر ولسوالیو کې تیت او پرک نښتې روانې دي. د کندوز والي وایي افغان پوځیان هڅه کوي چې په دې ولایت کې نښتې ډېر ژر پای ته ورسوي. نوموړی وایي د کندوز د یوې اونۍ په جګړو کې طالبانو ته سخته مرګ ژوبله اوښتې ده. بل خو د کندوز ولایتي شورا او یو شمیر اوسیدونکي وایي په کندوز کې حالات مخ په ښه کېدو دی. په کندوز ولایت کې له یوې اونۍ راهیسې جګړه روانه ده. د کندوز سیمه ییز چارواکي وایي په دغه ولایت کې جګړه کمه شوې او د دولت مخالف وسلوال د تیښتې په حال کې دي. د کندوز والي زیاتوي هڅه کوي چې د تخار کندوز لاره د خلکو په مخ پرانیزي. خان آباد سرک انشاءالله تر 12 بجو پورې سر تر سره به لار پکې خلاصیږي او اوس د موږ ځواکونه تخمینا ملرغي ته ورسېدل. ملرغي ته ورسېدل د چرخاو منطقه، د لودینو منطقه، د باغیمیری منطقه، د طالبانو له لوس نه پاک سوه او اوس دا منطقه تخمینا چې د قندوز نه څیرمه تخمینا 12 کیلومتره کېږي انشاءالله پیشروي پکې روانه ده. له بلې خوا د کندوز ولایتي شورا او یو شمیر اوسیدونکي وایي
په کندوز ښار او یو شمېر ولسوالیو کې امنیتي وضعیت په ښه کېدو دی. خوشبختانه ما شاهد حملات تهاجمی نیروهای نظامی ما بالای مخالفین مسلح در شهرهای عمومی خان‌آباد کندوز هستیم که یا کوشش به این دارم که تا جاده عمومی یا شهرهای عمومی خان‌آباد کندوز را باز کنند. وضع امنیت کاملا تامین است، فعلا کدام مشکل در ولایت وجود نداره. مردم با روزگار و زندگی عادی خود ادامه میتن، کدام مشکل نیست. پا کندوز که در جمعه پا سهر لحقی وروس تا جگره پیش وچه پا سلگون و جنگلی و پر کندوز کار او شپگ و لسوالی و بریدو کرد او دغه جگره تر او سروانه ده. د بغلان ولایت د پوهنتون د څلورو پوهنځیو محصلین په ډنډ شهاب الدین کې د نامنوی په زیاتېدو اندېښمن دي. دوی وایي په دې سیمه کې د جګړو دوام د دې لامل شوی چې پوهنځي یې وتړل شي او دوی له زده کړو بې برخې شي. یاد محصلین غواړي چې دا پوهنځي له ډنډ شهاب الدین څخه بیرته پلخمري ښار ته ولېږدول شي. بلخوا د بغلان پوهنتون چارواکي وایي دوی په دې اړه د لوړو زده کړو له وزارت سره خبرې کړي. هغه محصلین چې په دې وروستۍ کې د حسین خېلو په سیمه کې دې ودانۍ ته لېږدول شوي وو. دغه پوهنځی د ډنډ شهاب الدین سیمې ته لېږدول شوی چې په اوسني وخت کې ډېرې برخې د طالبانو په واک کې دي. دا محصلین وایي وروستۍ نښتې د دې لامل شوې چې د دغه پوهنځي دروازې وتړل شي. مشکلات زیات است، د طرفه پولیس هست، امبیای مدرای دولتي استاد است و زیر کې اینجا دانشگاه ماست، پایینش ډنډ شهاب الدین واقعیت داره که همین حال هم نبرد در آنجا جریان داره. مشکل می حالم جنگ است، مردم یک ذره سر صدای جنگ و چی میکنن، از همو خاطر دیگه نمیشد اینجا دیگه ادامه بدیم. قسمی که شما شاهد هستین دست های حسین خیل امیان صدای فیر می آید و ما حتی اگر بخواییم هم نمیتونیم به روحی خوب و آرام درس بخوانیم. دوغو نامنه دا نموری پوهنزی استادان اندیکمند کردیم. لبل خواهد بغلان پوهنتون مسئولین وایی که امنیتی وضعیت پا امده توگه دوام کردی دوی به مجبور شی چه پا دیاره تصمیم مونسی. خدای نخواسته ما دوچار چالش و بحران امنیتی میشیم و در روز وضعیت به گونه پیش می آید که ادامه تحصیل ناممکن میشه. طبیعتا مقام محترم وزارت تحصیلات عالی و همچنان ولایت بغلان، البته پوهنتون بغلان در تبانی با مقام محترم وزارت تحصیلات عالی و مقام ولایت گزینه دومی را روی دست خواهد گرفت. در بغلان در ژورنالیزم، اقتصاد، انجینری و ادبیات و پوهنځی په دې وروستۍ کې د ډنډ شهاب الدین سیمې ته نږدې حسین خېلو سیمې ته لېږدول شوي. خو اوس د دغو پوهنځیو محصلین د وروستیو نښتو له امله د خپل امنیتي وضعیت په اړه اندېښنه لري. په هرات ولایت کې یو شمېر مدني فعالین او د ښځو د حقونو دفاع کوونکي د ایران د قنسلګرۍ مخې ته راغونډ شول او په ایران کې د شپږ کلنې افغان نجلۍ ستایش د قاتل د مجازات غوښتنه وکړه. اعتراض کوونکي وایي یو شمېر کړۍ هڅه کوي څو دغه ایرانی قاتل د هغه د کم عمر له امله له سزا معاف کړي. په تهران کې د یو ایراني لخوا د شپږ کلنې افغان نجلۍ وژلو سخت غبرګونونه راپارولي دي. که څه هم په تهران کې د دغه هیواد پولیسو افغانانو ته اجازه ورنه کړه چې د افغانستان د سفارت په مخ کې د ستایش په یاد شمې روښانه کړي، خو په هرات کې د مدني ټولنې یو شمېر فعالین د ایران د کنسلګرۍ په مخ کې راټول شوي او د ستایش لپاره د عدالت غوښتنه کوي. در بعضی از صفحات اجتماعی از قول پدر و مادر امیر حسین نشر شده است که امیر حسین نیز یک طفل است و هنوز 17 سال سن دارد. گویا به نحو گمان می رود که دلایل نظیر این می توانند زمینه شک و تردید در تطبیق عدالت بر قضیه ستایش را برای ما فراهم آورند. لاریون کوون کې د ستایش د دوسیه په اړه د عدالت پلي کېدو ته د شک په سترګه ګوري او د ایران له حکومته غواړي د دغه افغان نجلۍ په اړه عدالت پلی کړي. دولت جمهوری اسلامی ایران حقیقتا از خون این طفل معصوم باید که حمایت کنه، چون اولا که این خون از این دوم از این که تجاوز به این دختر شده، دوم این طفل 6 ساله‌ای بوده. ما فقط از جمهوری اسلامی به عنوان یک کشور هم زبان، هم فرهنگ، هم دین، هم مذهب استدعا داریم که از خون این دختر حمایت کنه. جانبداری خوش چندین دفعه شده و میشه، اما عدالت دیگه چیزه، تامین عدالت دیگه چیزه و قانون دیگه چیزه. اگر قانون تطبیق بکنن جانبداری اینجا دیگه باز به میان نمیآید. په هرات کې یو شمېر ځوانان په لاریون سره د دغه وحشیانه عمل غندنه کوي او په یوه پرېکړه لیک کې د قاتل د محاکمې غوښتونکي دي.
از دولت جمهوری اسلامی ایران می خواهیم تا در روند مجازات عاملین این جنایت سرعت ببخشند و هر چه زودتر عاملین این جنایت را قصاص نمایند تا قانون اسلامی تطبیق و پندی برای دیگران باشد. در دغه برید پاړه په ایرانیو رسنیو کې هم ریپورټونه خپاره شوي او د نوموړي هیواد یو شمېر شخصیتونو د دې کارغندنه کړې ده. د ټولنیزو شبکو ځینې کاروونکي دا پوښتنه مطرح کوي که د یوه افغان لخوا له ایراني نجلۍ سره داسې عمل شوی وای په ایران کې به یې څه ډول غبرګونونه راپارولي وو. او د بدخشان ولایت امنیتي چارواکي وایي د دې ولایت په وردوج ولسوالۍ کې څه باندې لس کلي د مخالفینو لشتونه پاک کړي دي. د بدخشان پولیس وایي دا کلي د افغان پوځیانو په درې ورځنۍ عملیاتو کې د طالبانو لشتونه پاک شوي دي. د بدخشان امنیه قمندان وایي په دې نښتو کې څه باندې دېرش مخالفین وژل شوي او اته نور نیول شوي دي. جګړه پراخي یو افغان پوځیان د ځمکې او هوا له لارې له څلورو لوریو له دغو اخرونو څخه د دولت پر مخالفو وسلوالو بریدونه کوي تر څو د دوی د جګړې لومړۍ لیکه ماته کړي. د بدخشان د امنیه قمندان وایي له سهار رئیسې څه د پاسه دېرش د دولت مخالف وسلوال وژل شوي او څو نور ټپیان شوي دي. امبیاردار خط در خط مستحکم دشمن بود که در دور اطراف یزدینی بچه های ما تقرب کردن. انشالله که خدا بخواه ما تا ساعت های بعدی یه ام بیاردار را پاکسازی خواد کردیم. لابل خواب بدخشان که در ملی اردو در چلورمی لواق مندن وی افغان زواکونه در زمکنی عملیاتو ترسنگ در حوال لاری هم بر مخالف و اسطوالو بریدونه کوی. ما شاید ندارم خوب بسیار دیگه تا ام بیاردار که این منطقه ام بیاردار است ما ششتیم. تمام خرجات تصفیه شده، تلاشی شده، نیروهای ما جای به جای است، پست گذاری کردیم. کماندو و کماندوی ما در پالوی ماست. کماندویا فعالیت بسیار حساس و پیاده را اجرا میکنه. سرتیری و افسران چې د جګړې په لومړیو لیکو کې فعالیت لري وای له وردوج وروسته به په یمګان ولسوالۍ چاڼیز عملیات ترسره شي. فعلاً که شما شاید صحنه هستیم، دشمن در فرار است، پستاشا گرفتیم بخیر. یک چهار نفر دشمنای خارجی و خاکفروش که در اینمیجا مقاومت میکنه کاملا از بین رفته. انشالله پیشروی ما دوام داره. مردم بدخشان خصوصا مردم چی چنه وردوج اطمینان میتونه که ولسوالیش گرفته شده در خط طالبان مقاومت نمیکنه، دشمن زیاد مقاومت نمیکنه، دشمن زیاد طلبات زیاد از دشمن. لا درې ورځو راهیسې په وردوج ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو چاڼیز عملیات پیل شوي او تر اوسه افغان پوځیانو ښه پرمختګونه لرلي دي. امریکا چمتو ده د ایران ورانکار او بې ثباته کوونکي فعالیتونو ته ځواب ووایي. د امریکا دفاع وزیر سعودي عربستان ته په سفر کې وویل په منځني ختیځ کې د ایران فعالیتونه د اندېښنې وړ دي. اشتون کارتر همدارنګه د خلیج له هیوادونو غواړي چې له داعش سره په جګړه کې د عراق د میشتو سیمو له اوسیدونکو ملاتړ وکړي. د امریکا متحدو ایالاتونو دفاع وزیر اشتون کارتر د سعودي عربستان په پلازمینه ریاض کې له خلیج هیوادونو غواړي چې د عراقي سنیانو ملاتړ وکړي څو داعش ډله ماته وخوري. کارتر د غرض د سعودي عربستان او نورو عربي هیوادونو ترمنځ اختلافونو ته په اشاره سره وایي چې امریکا متحد ایالاتونه د ایران د ګواښونو د ځواب ورکولو توان لري. د ایران په تړاو واشنگتن په خلیج کې له خپلو متحدانو سره هم نظر دی. که څه هم د ایران سره اټومي هوکړه شوې خو په سیمه کې د ایران د نورو فعالیتونو په اړه اندېښنې شته. د کارتر په وینا د لبنان له حزب الله ډلې د ایران ملاتړ په سیمه کې د ایران د بې ثباته کوونکو فعالیتونو بېلګه ده. متحدو ایالاتونو د ترهګرۍ د ملاتړ او د ایران د توغندیزو پروګرامونو له امله پر دغه هیواد خپل بندیزونه جاري ساتلي. اټومي هوکړې دغه بندیزونه نه دي لرې کړي. مثلا حزبالله یو ترهګر سازمان دی او له حزبالله ملاتړ د ایران د بدو فعالیتونو یوه بېلګه ده. د سعودي عربستان او ایران اړیکې په وروستیو میاشتو کې ترینګلې شوي دي او د سوریې کړکېچ هم دغه اختلافونه زیات کړي دي، ځکه دواړه هیوادونه په سوریې کې د یو بل له مخالفو لوریو ملاتړ کوي. او بریدګرو د پولیسو هغه ډله په ډزو سره له منځه یوړه چې په کراچۍ ښار کې د یوې روغتیایي ډلې ملتیا کوله. د پاکستان د کراچۍ پولیس وایي بریدګرو چې پر موټرسایکل سپاره وو دا پولیس د ښار په منځ کې ووژل. دا هم اقتصادی خبرونه.
د سیاسي چارواکو د امنیت پر ریاست د پرون ورځې په برید کې خصوصي برخې ته شاوخوا لس میلیونه ډالره تاوان رسېدلی دی. د سوداګرۍ اوسنۍ خونې د تلفاتو او تاوانونو له پلوه دا برید بې مخینې ګڼي او وایي د دې برید له امله په کابل کې سلګونه سوداګر زیانمن شوي دي. بل خوا یو شمېر سوداګر او هټیوال چې په دې برید کې زیان لیدلی د حکومت پر مشرانو نیوکې کوي. دا د کابل یو سوداګریز مرکز دی چې د لوړ پوړو چارواکو د ساتنې ریاست څنګ ته موقعیت لري او د تیرې ورځې له برید وروسته ډیر زیانمن شوی. دلته د څپلیو برېښنایي توکو عمده پلورونکي دي، خو اوس هر څه تر خاورې لاندې دي. یک څه مسلم است که اینا همیشان به اصطلاح فعلا د صفر شدند، تمام چیز خود از دست دادن. چیزی برای ما نمانده دیگه، از دولت هم کدام توقع نداریم. دولت خودش خود جور نمیتونه ما را چی جور کنه. دا د سوداګریزو توکو زیرمتون دی چې اوس مهال په ویجاړې ودانۍ بدل شوی. اویل کېږي چې اوس مهال د سلګونو زرو ډالر په ارزښت سوداګریز توکي تر خاورې لاندې دي. خدا رایش میکنند بر داد ملت نمیرسند، بلیاز خدا اگر نمیتونه اعلا کنه دولت داری را. یوازې د تیرې ورځې د پیښې سیمه نه ده چې زیانمنه شوې، بلکې له دې سیمې څو کیلومتره لرې نور خلک هم زیانمن شوي. سیند په دواړو غاړو باندې تقریبا د شپېتو نه نیولې تر سلو پورې مال واړه او غټ مال ګودامونه لرو چې دې کې ذخایر دي. ټول پکې الکترونیکي مواد پراته دي، رختونه پکې پراته دي، په دې کې شیشې دي، په دې کې ساختماني مواد دي، په دې کې غذایي مواد دي چې اکثره غذایي مواد هم خراب شوي دي. په پلازمینه کې د ځانمرګي برید ترسره کیدل په ځانګړې توګه د سوداګریزو مرکزونو شاوخوا سیمو کې خلکو ته زیات مالی زیانونه اړوي. ویل کېږي چې د پل محمود خان د سیمې ځانمرګي برید تر لسو کیلومترو لیرې خلکو ته مالی زیانونه اړولي. د کندهار نساجي فابریکا د مالي امکاناتو د نشتون له امله له تیرو دولسو کلونو راهیسې له فعالیته پاتې ده. د یادې فابریکې چارواکي وایي دولس کاله وړاندې بیلابیل ټوکران تولیدول او لسګونه کسانو په دې فابریکه کې کار کوه. اوس د مالي ستونزو له امله د یادې فابریکې ماشینونه له کاره لوېدلي دي. دوی وایي که کافي بودیجه ورکړل شي تر 15 زره پورې به کاري ځواک په کار وګماري. دا هم سپورتي خبرونه. د افغانستان د تکواندو ملي لوبغاړو د آسیا د تکواندو اتلولۍ سیالۍ د مډال له ګټلو پرته پای ته ورسولې. د دغو سیالیو په وروستۍ ورځ شریف مرادي د سویلي کوریا د لوبغاړي پر وړاندې ماته وخوړه. رضا بصیر د خپل چینایي سیال پر وړاندې ماته ومنله او کفایت الله هم د خپل کوریایي سیال پر وړاندې ماتولو بریالی نه شوه او په دغو سیالیو کې خپل کار پای ته ورسوه. دغه سیالۍ د آسیا د څه باندې څلوېښتو هېوادونو د لوبغاړو په ګډون د مبارزې او نندارایزو خوځښتونو په برخو کې د فلیپین په مانیلا کې پیل شوي او درې ورځې به دوام وکړي. او د ایرلند اولمپیک رئیس اعلان وکړ چې د ام ام ای رزمی سپورت ډیر وحشتناک دی او باید په اروپا کې بند شي. په ایرلند کې د ام ام ای په سیالیو کې د 28 کلن لوبغاړي کاریولو له مړینې وروسته دغه سپورت له زیاتو نیوکو سره مخ شو. دا اووم لوبغاړی دی چې د دې سیالیو په لړ کې خپل ژوند له لاسه ورکوي. او د کاپیسا ولایت د هاشیارات کراټي 12 پړاو سیالۍ د غوره لوبغاړو په پیژندنې سره پای ته ورسېدې. دغو سیالیو په پای کې 2 اویا غوره لوبغاړو د کاپیسا ولایت د هاشیاره کراټي منتخبي لوبډلې ته لاره ومونده. شریف قاضي زاده د دغو سیالیو د تر ټولو غوره مبارز نوم خپل کړ. دغه سیالۍ د کاپیسا ولایت د شپږو کلبونو د 200 لوبغاړو په ګډون د تنکیو ماشومانو، زلمیانو او ځوانانو او لویانو په برخو کې ترسره شوې. له همدې سپورتي خبرونو سره زموږ د نن شپې خبري ساعت هم پای ته ورسېد. ستاسو لپاره مننه.